فوائد وحكمتنا دفو مقطعاتو اول حكمت دادي ديك التحديد كافرتا اعلان دو مقابلي دي كافرتا دوم حكمت اغدادي چه قرآن کریم پمانا که پویگی نو هم اللہ اجر در کئی او که پمانا نو پویگی نو صرف پا تلاوت مجر ملاویگی لکا علف لام میم معنی بانی نو پویگی مجر ملاویگی حدیث کی دی چه علف یو حرب دے لام بل دے و میم بل دے درشنے کئی کشو درم حکمت ملا توئی مولی سے ابواگی دی بن کا ورا چه پس شی نپویگی وای نپویگم ملا دیتے ہوئی چی دینے چپکی گی خواب سرورم حکمت دادے ماو تا تا درس را کئی چی انسانا دا اول دا قرآن نا دا خپلی لا علمی چبکا اعلانو کا علی پلامی مالا زن پویگم تا پویگی لا علمی بیان که کنا پینزم حکمت علماء وی دیکھے اشارہ دا تعلیم دا حروب تحجیو تا بیدا سنی علماء پنیز دا متشابہات دی معنی حقیقی دا دی ندا معلوم اگر که پیدی و حکمتون اب کشتا شبگم فائدہ علی پلامیم سا کافران متوجہ کئی اے کافرو ناشنا خبر واو رئی کی دیش ایمان راو رئی وم دیکی اشارہ دا دو قسم آیاتون دا قرآن تا بعضی ظاہر المراد آیاتون دی لکس آلیکن کتاب او بعضی دسی دی چاگا خفی المراد باطن آیاتون دی لکا مقطعات شا قرآن دا زہر و بطن شتکنا اتم دیکی دیتا اشارہ دا علم کلی دا اللہ صلی بندہ گورستا علم کلی ندی کنتا با پاری کلامیم کو پویتا لیکن نحم دارے دے خبری تا اشارہ دا چا قرآن کی دے بعضی آیاتوں مراد بندگانو تا نہیں مارو مم اختص اللہ بہی نفسا لسم پائدب کی دادا ان للہ سرن دا لام سرازون اشتا دے خوا مقتعات دی یو لسم پائدہ دادا چه اللہ زنی متشابہات او زنی مقتعات اللہ ذکر کری دی دا دید پارا چه اہلی ایمان و اہلی زیغ یو بلن جدش فا اما اللذین فی قلوبهم زیغن فیتبعون ما تشابہ منو دا دین ما سیوان نور دیر قوائد دیب کی چه دادا تدبر او دا فهم دا قرآن ستعلق ساتی اللہم جعل القرآن ربیع قلوبنا و جلا همومنا و غمومنا اللہ پویگی پخپل مراد دراولو دی حروفنا پاول دی صورت کی بے پیدی ندی راولی داد دی صورت سا مناسب دی معنی شتری خمن با پین پوی بزکم کمزوری واللہ پویا دی ذالک الکتاب لا ریب فیه ہدن للمتقین دا دوئی میاد دے دا قرآن دا سورہ بقرہ دا آیات عنوان ولی کئی عظمت القرآن الكریم لترغیب الیہ بے ذکر الاوصاف الثلاثہ دا قرآن لوی بیانی دید پارا چه قرآن تا ترغیب پروشی او دری صفتون دا قرآن بیان کردی دی سو صفتون دری صفتون چه دی دری صفتون که دو ثبوتی صفتون دی او یو سلبی دی ثبوتی صفت یو دا قرآن اصلی نوم دی الکتاب او دویم حدن او سلبی کی دارے چلا رائی بپی ہی
نو یا عظمت د قران د پاره د ترغیب قران ته په ذکر د درې صفاتونو د قران د ثبوتی او یو څه شی سلبی د آیات کې یو تحقیق لفظی کو ما ویل ان شاء الله کوشش وکاو چې ترې سره اجرام وکړي قران کې الف لام میم وېدا مبتدا ده شهدا مبتدا اوله ذالک دا مبتدا ثانی الکتاب خبر د مبتدا ثانی مبتدا ثانی سره د خبر نه جمله خبریه دا ټوله جمله خبر واقع شد مبتدا اوله چې غالب لام میم ده دلته سوال راځي کافی که هم ویلی وکړه چې کله جمله خبر واقع شي نو دې کې به څه پکاري عاید به پکاري کنه نو خلته دام ویلی چې کله حذف کیږي کنه قاعده په بل هم یاده کوي خاف غدا دی چې اسم اشاره چې غزاله که کم ذکر راغلی علما وایي دا د عاید په ځای کار کوي ځکه عاید کې غرض سي ربط او تړلی کنه او اسم اشاره د الف لام میم ته اشاره ده نو دا یو ته پدې یو بلسا اشاره او اشاره لې کې عقدی یو قسم لا دا یو ترکیب شو الف لام میم یو مبتدا او ذالک دویم اول کتاب خبر د دې بلې او بیا ټول جمله چې راځم کړو د څه نه خبر دا ولېش او ذالک اسم اشاره د آیت په ځای باندې څه ده قائم ده دویم ترکیب د سی وکي الف لام میم مبتدا ذالک خبر الکتاب دا صفت شو الکتاب څه شو صفت یا دا بدل شیات په بیان شو دریم ترکیب د سیم بازی علما کوي الف لام میم مبتدا اولا ذالک مبتدا ثانی الکتاب صفت یا بدل یاد فی بیان لا ریب فی خبر د مبتدا ثانی به مبتدا سره د ټول نچراواله دا خبر ګرځي د مبتدا یاولی چا د سی ترکیب هم کړي الف لام میم د دې مبتدا حسب د حاس الف لام میم دا خپل جمله او ذالک مبتدا اول کتاب موصوف او لا ریب فی او د للمتقین دای صفت موصوف سره صفت ددا وای شي شو خبر ددا غشه انځم یو ترکیب هم چا کړي چې ذالک مبتدا او کتاب صفت یا بیان او لا ریب دا او خبر ده چا ویلی دي ذالک مبتدا او کتاب او خبر لا ریب فی خبر ثانی خو به اعتراض راځي چې دا خو تعدد د خبر راغی نو دا غي جواب دار دی کیس په منعت نشته دی قول راجح دا دی چې تعدد د خبر شي راتلی ګوره فإذا هي حیۃ تسعى تسعى چې مو اول والی په تاویل د بأن تسعى ابن عادل وی دا وی جدا خبر شو ذالک الكتاب ذالک چې د نحو کې د ته څنګه وای اسم اشاره اصل کې دا ځای اشاره ده او دا لام د بعد د پار راځي او دا کاف خطابی دی ابن عادل دمشقی وای اصلی وای زا کی اشاره ده او لام کی معنی ده بعد ده چې لام وسې شې څه مرادی بعد او کاف خو خطابی دی نو معنی څه زا د غلری کتاب ته ته وې مم دقه به دې کې یو دو خبرې لګي ضروری دي یو دا دی چې دا اشاره څه ته ده او دویم دا د بعید اشاره ولې راوړې ده چا جواب کړی دی چې ذالک کی اشاره ده معنا زلا او ما ينزلو اگر قران چې نازل دی ورسته نازل دی کتاب دی
چاویلی دی تورات و انجیل کی داو چھ محمد رسول اللہ لبا اللہ کتاب رکین سمانا ذالکا دا تورات و انجیل کی چھ ذکر انوال کتاب کتاب دا دے اشارہ دے کہ چھتا دا تورات و انجیل تا یعنی دا غا کتاب دے چھ ندی مخینو کتابونو کی وعدہ شوی وا درہم قول چھا دا ہوئی چھ اللہ ویلیو اِنَّا سَنُلْخِ عَلَيْكَ قَوْلًا سَقِيلًا پیغمبر ادرانو اینا دمانی درچو ما سورہ مزمل کی ویدہ دغی وعدی تا اشارہ دا ابن جوزی لکھ دی خدا قول علماء ویدہ سے ویدہ اشکال چھ ذالکہ خو اشارہ دا بحط تا او قرآن خو بعید ندے بعید دے که قریب دے قریب دے نو دا دے بہت تلخیص ہو دے کے جوابو نے کڑی دی چھے یو بعد زمانی دے او بل بعد مکانی دے بل بسشے دے بعد زمانی او بعد مکانی او یو بل قسم بعد دے چھے غیتا بعد بے رتبہ وئی نو دے مقام کے بعد بے رتبہ مراد دے ذالکا دا دا اوچت مرتبه والا کتاب چستاسی دا زیغنونو نا دیر لری دی ویدائی ولویو چا دا ویدی دی چا ذالکا پا مانا دا حازا سلی ابن کسیر وی حازا کتابون لاری بپی کن دا خبری سید منگیو تاسی دی نحو کم ویو کنا خود قرآن صدا خوان نکی قرآن صدا شیئ نکی خوان نکی او سا خبری دی چه من گوز دا نحوی سیب دا پارا قرآن راوالیو دسی گرد وڈی کوچی دا بیو بود بی رتبہ دیو بل دیو بل دیو بل دیو اسی غلط خبر دا ابن جریج زید ابن اسلم مقاتل ابن حیان اگر طول وی دا خبر غلط دا وی چی یو بعید لدے و بل قدیب لدے بلکی امام بخاری دا معمر ابن مسنع ابو عبید ننقل کی چی ذالک کلا و حاسا قریب و بعید دوارو درازی دا چی ویلی ذالک سر بعید درازی نحوی ویدی دی نسال اللہ و رسول خوندی ویدی لکه سنگ چه ذالکه بعید لرازی قریب لرازی که استاز بمانه کئی چه ذالل قریب و ذالکه لیل بعید بسی وی که نا نطب ہوتے ہوئے چه اعتراض بنا که ہوئے مولیسیم کلا کلا ذالکه مقریب لرازی تا توی کم زیکی دی وی قرآن کی دی ذالکه الكتابو ایو جوابو نیو که وی ولی نحوی خبره دپار قرآن رانه نحوی خبره دپران دپار رانه دا خلق چلی مذہبی دامونو کن خطی دا پس بانی ایراز من مذہب کتاب کی دسی لکھلی دی خیر دے قرآن با توران کو حدیث باوران کو چلی مذہب کتاب خراب نیشی ننا قرآن و حدیث لن مذہب مورانا و مذہب قرآن و حدیث پسی وطڑا نو دا نخوی دا ابن حاجب و دا ابن مالک و دا بحیان دلیو امیر سید شریف دلی ہو تو دید پاراولی قرآن رانے خود دید قرآن ترا وارا وکنا چلک اسنا سے خبری کلیی ندی اکسری دی ذالکا الکتاب دا کتاب نمراد جن سے کتاب مراد دے او مراد دین کمال مراد دے علی پلام کے علماء ہوئی وہی پورا کمال تا اشارہ دا الکتاب دا دیر پورا کتاب دے خواب سبویم کتاب لکلے لے نحو کے الکتاب پورا کتاب خواہا الکتاب پر نحو دے و دا الکتاب پر ہدایت دے پورا کتاب سشن ہے قرآن دے بلدہ سی کتاب نیشن خواب دے رال دے کتابوں مقدموں کے ولی کر نشتے ہو بلمشتہ دے کر
قرآن مال کتاب دے ہدایت کی کتاب دے ہوئے بل کتاب من کا تلے دے سنگ مرغنانی سے مرغی استاذ کتاب بکنے ہدایت کا نا ان الہدایت کل قرآن دا ہدایت دا قرآن دا سکم اپنے دا صدر الدین ابن ابی العز حنفی صدر پاس شپک سو غلطین اولا رب نے استدی دی پدی اتن بیع علا مشکلاتی دے ہدایت کے او زویم که سڑه صحیح قلم پس راواخ لی کنه نو انشاءاللہ چه لدینم دیری دیسی لطاستا نخ کاری خدا آغا چا تخ کاری چه غب دیشی پوییگی ده بنده کتاب ده ولی بکی غلطی نی پورا کتاب ده هدایت کتاب در چا کتاب ده دالله کتاب ده بس پا دیم ده خلقو من بدی شو چدای وای چ قران پورا کتاب اے لکن چ قران پورا نہ دے مشی دے نبی سلام و علی یوم اکملت لکم دینکم دین مل بالکل پورا کا ردی وای نہ دے پورا نہ دے سمان ادا چ بے بوے چ پیغمبر درو وے دی رایا ز مل اللہ کا نال کتاب پورا کتاب شے دے قران دے کتاب مصدر صیغہ دا کتب یکتب کتابا و کتابتا و کتبا دای جمع رازی لغوی معنی دا جمع یو زیوالی توی عرب وی تکتب بنو فلانی نیزی تمرو تکتب بنو فلان دا فلانی بچی دا کتاب شو سمانا جمع شو کنا کتیبا دی جماعت الخیل دیر شاسواران چی راجم شنواغی تا سنو موی کتیب او تاوی اما ساکی موی دیدی کنا و کتیبتن لبستو ها بی کتیبتن دیر دستی دا پوجونو میوی پر دیر دستو وا دیدی لکلو تم کتابت وی زکا قلم جمع شوی سیاهی جمع شوی حروب جمع شوی پتر المجید کی موی دیدی کنا ندائی موی دی کلی بیدی آیات کے دو الکتاب نسا مراد دے ابن کثیر وہی قرآن تے مراد دے ابن جریر وہی چھ بازی وہی چھ ردینا تورات و انجیل مراد دے تو سید آنا چھ ردینا مراد سا دے قرآن دے بلکہ حافظ ابن کثیر وہی کچھوک وہی چھ دلتا مراد دے کتاب نا تورات و انجیل دے نو فقد ابعد النعجا واغرق في النزع وتكلم ما لا علم له ابن كثير لکلی دی بے پیدی خبر وکړه او دسی خبر وکړه چې هغه کې بالکل د علم نشته دی لفظ د کتاب درې سو نول لفظ قران کې ذکر شوی دی قران کې معنی د کتابو کتاب کلا پا مانا دا پرس سرازی سورہ نیسا یوصل درم کے ان السلاة کانت علی المومنین کتابا موقوتا اردہ کتاب پا مانا دا پرس دا اللہ شرعی حکم تم کتاب وی سورہ احزاب کی برشی غالبان شپکم آیات دے و اولو الارحام بعضهم اولا ببعضن پی کتاب اللہ کتاب اللہ نمورد سدے حکم لوح محفوظ تم کتاب ہوئی سورہ واقعہ تاویا کی پی کتاب مکنون عمل نامی تم کتاب ہوئی بنی اسرائیل دیار دس کے ونخرج لہو یوم القیامتی کتابا یلقاو منشورا لیکن شبی خط تم کتاب ہوئی نمل نحش کے انی القی علی کتاب کریم بلکی سویلیو یو خطرہ پر زیدہ لے دے مجموعی تم کتاب ہوئی کتاب ننزلناوی لے کا مبارکن لے تبرو آیاتی سورہ سوات نحش کے المجموع مرے چھ مکاتب کی گی اغیتم کتاب ہوئی واللزین ارتبون الکتاب مما ملکت ایمانکم سورہ نور دو درش کے یو شے چھو لکلے شیعہ غیتم لکلوئی کتاب ہوئی
سورة نبأ نحرش كي وكل شيء أحصيناه كتابا. يا وقت مقرر أجل شوتوي أغيتم كتابوي. سورة الإمران يوصل بنز توريخ كي وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. سورة هجر كمام راشي وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. هذا كتاب سمعنا نيتا حجة ودليل تم كتاب وي. سورة الصافات يوصل وبنزوس كي فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. زي ورشي دليل راوي كريشتني وي. د انسان مقرر عمر او رزق تم کتاب وی اولائک ینالهم نصیبهم من الكتاب. بس الله چې ورته کوم عمر او رزق لیکلی سوره اعراف اووه دېرش کې د ښځې خاوند چې مړ شي او عدت تېروي هغې ته هم کتاب وی. بقره دوه سوه اووه دېرش کې حتی یبلغ الکتاب اجله. خو دلته ګوره مراد د کتاب نه قرآن دی. قرآن ته ځکه کتاب وی لوح محفوظ کې لیک شوی دی د ملایکو صحیفو کې لیک شوی دی د قرآن د نزول وقت کې لیکل شوی دی کاغذونو کې لیکل شوی دی. الکتاب ورته په دې وجه وایي د قرآن خو سل نومونه وو موږ بار بار ویلي وو مخکې اوله ورځ درس کې ویلي وو که دویمه ورځ وه دویمه ورځ وه. نو دا صفت ولا الله ولې تخصیص وکړه چې الکتاب القرآن دی ویلی وی الذکر التذکره الموعظه الفرقان. ارې کتاب تذکره ولې وکړه؟ علما وایي دې کې دې ته اشاره ده چې د قرآن اصلي نوم ګورې الکتاب دی. الکتاب د قرآن څه دی؟ اصلي نوم دی. قرآن ورته وایي په دې معنی چې دا لوستل کېږي. ذکر و توي په دې معنی چې الله تیادی. موعظه و توي په دې معنی چې نصیحت ته تکي. خو اصلي نوم چې دی نو هغه څه دی؟ کتاب دی. کتاب نوم سر دی کتاب انزلناه الیک ذلک الکتاب. او دویمه وجه دی کې دې نقطې ته مو اشاره ده چې هلکه اصل په علومو کې څه دی؟ هغه لیکل چې هغه رښتینی لیکلي او د هدایت لیکلي او دا صفتونه دواړه قرآن کې ونه الکتاب یې ذکر ویو. دا یې ثبوتي صفت شو الکتاب پوره کتاب دی. ښه لا ریب فیه دا دویم صفت دی د قرآن کریم او دې ته سلبي صفت وایي. مخکې ثبوتي وو دې ته سلب وایي. ثبوت مانا دا حکم شوی دی چې دی او سلب مانا دا لري شوی دی. دا جمله یا دلیل دی د مخکې لپاره او یا صفت دی. څه مانا ګورئ که دلیل شي نو داسې به شي ذالک دا قرآن الکتاب رښتینی لیکل شوی دی. ولې؟ ځکه چې لاری به بي بې شکه دی که نه شی چې بې شکه خو کامی دی که نه. نو دا ما سبقه د پاره دلیل شو یا دا قرآن کتاب هم دی او بې شک هم دی او هدایت هم دی. نو جمع بین صفات ثلاثه راغله لفظ د ریب اته لفظه قرآن ذکر کړ ټوله ماده پنځه دېرش کراته. ریب څه ته وایي؟ مبالغه په شک کې. ابن جریر وایي د مجاهد نه نقل کړی دی چې شک کله ډېر زیات شي هغې ته څه نوم وایي؟ ریب وایي. مجاهد څکه معنی کوي لا شک فیه. او دغه معنی ابن جریر د صحابه او تابعینو نه هم نقل کړې ده. بیا ابن جریر وایي دا مصدر دی د رابني شی او یریبونی ریبن نه. رابني شی او یریبونی ریبن. ابن کثیر هم دا کویلی دی.
نو یو قول داده چه دیر شب تا سنون وی ریب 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 اتوینه کیگی دویم قول داده چه ریب ستا وی اشب کما تحما چه شب دیمیو پا سڑی بدنامم لگه ابن کثیر وی کلا دا لفظ مستعملیگی پا چه شکی پا اشک ما تحما چه تحمت موسی یو شعر دا جمیل و دا حسینی کی رازی دو شعی نمخ کی تیر شویو خلق وی چو کوئی لیلا مجنون واغا جدا دی دا جمیل و بوسینا دا جدا دی حماسی والا تر دیر نقل کئی بوسینا تقالت یا جمیل عربتنی فقلتو کلانا یا بوسینا مریبو وی بوسینی ویلی جمیل زمان بانی شک و دا بدنامی چو گمان دی وی منگی ویلی چو کلانا یا بوسینا مریبو دوڑو بانی خلق دا گمان کئی لباب کی ابن عادل ذکر کردی دی امام ابن عصیرم وی ریب ستا وی شک ما تحمد تا انو سم لکلی دی مفردات القرآن کی امام راغبم وی دا دو معنی شو دریم معنی شک ما استراب نفس و قلقها ریب آغا سیکی ویل کی گی چه شک دیم پیدا شی او دا نفس دیم دیسی گرد ورد پریشان شی اشک ما استراب نفس و قلقها یا و قلقها ام دغ وجه دا چه در ریب لفظ اکثر پا مقام دا مقابله کی اللہ ذکر کئی و ان کنتم پی ریب ممان سلنا لعب دینا التا لفظ در ریب اللہ ذکر کئی پتل بیان کی نواب سے دمانہ کڑی دا حدیث دا بخاری کی دیکن دا ما یوریبو کا الہ ما لا یوریبو اغشے چھ شک کی دی واقع کئی او گڑوڑی گی نو اغمک وکنا سلورم امانا ریب پمانا دا حاجت تسم کل رازی لفظ دا ریب سشی تم وی حاجت تیم وی کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ شعر کی راغلیو قصینا من تحامت کل ریب وخیبر سمم اجمعنا السیوفا قضینا من تحامت کل ریب تحامہ کے چزمن سمر ضرورتنو طولم پورا کرو وخیبر سمم اجمعنا السیوفا او خیبر کی محاجتنو پورا کرو او بین توری رواب استرادو من تحامت کل ریبی دلتا ریب پا مانا دا شکسا پینزم مانا ریب کلا مستعملی گی پا حوادثو دا زمانیو دا مرگ کی سورہ تور دیرش کے برایشی نتربسو بیہی ریب المنون بس مقام سا گوری مانا بدلی گی بخام قرآن کے شک نشتا دلتا سوال رازی قرآن کے وہ شک ولی نشتا خلق دیر خلق شکین دی چاپ کی دا شک ہو کر یرا قرآن پورا نہ دے چا دا شک دے دا اللہ دخوانے یو کنی قرآن کے وہ شک ہون کی دیر دی مصدر شک ہو کی نشتا دے نو یو جواب چا دا کرے چا دا خبر پا مانا دا نحی صد اللہ ترتابو بی مڑا قرآن کے شک مکوئی سڑیا دا سپیر خیم جوڑی کڑی دی دویم جواب المحرر الوجیز کی ابن عطیم کڑے دے او مفسر قرطبیم دا غمانا کڑے دا دا اولا مانا دا چھے نح خبر پا مانا دا سشی سدے نح سدے شک پا کی مکوئی دویم جواب دا دے معالم التنزیل کے فراب غبی ہوئی
لا ريب فيه سمعنا لا شك في أنه من عند الله وأنه الحق ديك شك نشتا چه قرآن الله را لگل ده و دا حق ده ديك بالکل شك نشتا تلخیص کے سکاکین جواب کرده ده چه کلا کلا موجود منزله ده معدوم پور ده پرس کی گی معنى دادا لا ريب فيه قرآن کے شك نشتا ده کچوک پا کے شک کئی او سوچے او کے شک ختمی کی بالکل خواہ او سلو رم ایو مانا وغر دیر اسے تخد انشاءاللہ قرآن نم دیر خواہ معلومی گی اغد آرے چے شک پا کی نشتا رے قرآن دیکھنا امی تویلی ہو کتا قرآن پا خوانزان پوکینو پا قرآن شرح وکا دلتا اللہ وی شک پا کی نشتا رے منګه شک کې واقع شو څنګه الله وايي شک نشته او خلق په کې شک کوي نو د لارای به پی معنا به ته اوس د قران نه وکی قران کې دې معنا شته کنه تاسو ګورئ سوره الف لام میم سیدا کې الله وايي الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیه من رب العالمین شک دې کې نشته چې دا د رب العالمین کتاب دی سوره یونس و دې ستدي وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين بشب کی نشتا پدی کی چدا نہ چا دخوانه دے اللہ دخوانه دے مشرکین وبیل دا پیغمبر عجمی سڑے و تخی کلے ویل دا انسان نہ جوړ کڑے کلے ویل دا شاعر دے کلے ویل نجومی دے اللہ وینا شک مکوئی لا ریب فيه من رب العالمين مړه دا اللہ کتاب دتا وئی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين دي آيات في القرآن الكريم عظمت او لوی بیانولا پا ذکر ددری صفتونو دو قرآن کریم چداغی وضاحت او شرح احمق کشوی وا دا یو لفظ پاتیو دا اغی وضاحت انشاءاللہ کہو متقین دا جمع اسم پائل سی غدا دا تقوان ماخوز دے تقوان وقایہ بچ کولو توئی تقوان تم زکا تقوان وئی چردی پو وجہ د انسان ایمان بچکیږي د وی په دیو د غلطو کارونو نه ابن فارس دا غنا قرطبی نقل کړی دا چې تقوا ته وایي قلت الکلام چې جبه د ډیرو خبرو نه وساتي عمر ابن عبدالعزیز بویلی متقی ملجم د تواگی اچل شوی او د دخل بند شوی د بی پیدو خبرونا د تقوی مادا قرآن کریم که دو سو و درزه مستعمل شوی دا او تقوا باندې حکم اتاوی اصل راغلی دی پنځه دېرش کاله تي سورې بقره کې تقوا مستعمل ده بس دا دلیل د دې خبرې دی چې تقوا ډېره محتم بشان ده معانی التقوا
د تقوا معنی څه دي؟